د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام ژولید ته خراب راس مشورتي لویه جرګه چې د امنیتي تړون په اړه جوړیږي په دغه څو ورځو کې شاید کار پیل کړي په دغه راتلونکي کې خو څونه چې دغه ورځې نږدې کېږي فشارونه مختلف فشارونه هم ورسره زیاتیږي په یو خاص د یوې خوانه څوک چې د امریکا طرفداران دي د هغې د خوانه مخالفت کېږي جرګې ته څوک چې مخالفین دي دی د هغې د خوانه مخالفت کېږي جرګې د هغه په خوا کې نور سیاسي فشارونه هم روان دي چې طبعا په جرګې باندې او هغه کسان چې جرګې کې ګډون کوي د هغې په فکر باندې او تصمیم نیولو باندې اغیزه لري. دغه جرګه د یو ډیر مهم ټکي چې د ستراتیژیک تړون نه پاتې شول دلته هغه امنیتي تړون مسله ده په هغې باندې او په هغه شرایطو باندې چې باید د امنیتي تړون کې حتما ذکر شي په هغې باندې بحث کوي. نن زمونږ د نن ورځې ژولید اول په همدغه فضا باندې چې د جرګې د جوړېدو نه مخکې او هغه سیاسي فشارونو باندې چې دي په دې باندې بحث کوو چې دا جرګه په کوم فضا کې جوړېږي او د هغې نه وروسته با هغه مهم ټکي چې د جرګې کې ور باندې د جرګې ګډونوال حتما یعنی پام ورته وکړي توجه ورته وکړي هغه باندې غږیږو. په دغه بحث کې موږ سره مېلمانه دي ښاغلی امین فرهنګ د اقتصاد پخوانی وزیر، ښاغلی امین الله شارق د حقوقي چارو کارپوه او ښاغلی غرضی خواخوږی د دغه مشورتي جرګې د اداري هیئت غړی. ستړي مه شئ، پخیر راغلی جناب فرهنګ صاحب. جرګه د یعنی پیش از فشارهای مختلف درحال هم مخالفین پیمان امنیتی هم طرفدارای پیمان امنیتی مخالفت میکنن با جرگه، اردوشان میترسن از نظر جرگه که مخالف ما نباشه، از این خاطر به دلیل مخالفت هم صورت میگیره. واقعیت امنیتی امروز هم شما شاید اگر انفجار بودن که متاسفانه شاید بیشتر از 10 نفر به شهادت رسید. یعنی فشارهای مختلف جریان دارم. خب در بعض روزنامه های خارجی بحث هایی که مطرح میشه، مراکز فکری چیزهایی که میتن، مثلا در یک روزنامه امریکایی بحث مطرح شده که افغانستان امریکا هم به افغانستان ضرورت نداره و امکان داره که یعنی اگر افغان ها شرایط خود قبول به اصطلاح شرایط امریکا را قبول نکنن امریکا براین. چی فکر میکنین چقدر تاثیر داره سر تصمیم گیری مردم افغانستان و کسایی که در جرگه شرکت میکنن چقدر خود از این فشارا به اصطلاح خارج از این فشارا باید تصمیم بگیرن؟ وضعیت کسای آگاهی روانی چه قسم است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام به شما و میهمانان گرامی و همچنان بینندگان محترم، سوال شما یک سوال بسیار جامع عمومی است. من کوشش میکنم که در چند جمله کوتاه بسازم. نگه میخواستم به او تاکید کنم و عبارت عزیز که لوی جرگه در افغانستان تسجیل شده، قانون اساسی افغانستان در ماده 110 خود لوی جرگه و ترکیب لوی جرگه را بیان کرده و هر دولت افغانستان، مردم افغانستان مکلفیت دارند که اینمی ماده قانون اساسی را احترام کنند و او گفته که لوی جرگه چی است. اگر در شرایط فعلی تمام ترکیب لوی جرگه موجود نیست، یعنی شوراهای ولسوالی نمایندهش نیست، این یک کوتاهی است، اما این مانع از این شده نمیتونه که دیگه اجزای متشکلی لوی جرگه خواسته شوند و بعد از اون موضوع به پارلمان فرستاده شوند که پارلمان سر دیگه. ولی آزایی گفت من این نتیجه رو میده که دایر کردن اینطور یک جرگه به نام لوی جرگه مشورتی خلاف قانون اساسی است. ای تخطی از قانون اساسی است. وقتی یک تخطی از قانون اساسی صورت گرفت، این باز تسلسل پیدا میکنه و همیشه از قانون اساسی یک کشور تخطی که صورت گرفت، ثبات نمی آید و دولت داری و اینا صدمه می بینه. این جنبش میمانیم سر ازی باز اگر بسان در چی بیم. اینا در وقتی که ما بیاییم سر ازی که ماده 65 قانون اساسی به صراحت میگه که رئیس جمهور افغانستان حق داره که در مسائل که ضرور میدانه به آرای عامه مردم مراجعه کنه. این حق مسلم رئیس جمهور است و
ای جرگه که دایر میشه اگر نام ازیر میماندن جرگه مشورتی ای در حقیقت اونمو ماده 65 شرایطش تکمیل میکرد و اینمی درست. جرگه مراجعه به آرای عمومی میشد ولو که مراجعه به آرای عمومی مانای پلیبیسیت یا رفراندوم میده که او در افغانستان در شرایط فعلی امکان پذیر نیست. خب فرق نمیکنه، جانشینش میشود. اینا در این جرگه مشورتی که من همیشه جرگه مشورتی میگم، لوی جرگه مشورتی نمیگم، جرگه مشورتی ببینید که چندین چیز هست. یک تعداد مردم یک قیت تعیین شد، یک تعداد مردم خواستن. این مردم تا کدام اندازه مردم، یعنی مردم دارای اعتبار اجتماعی هستند، ما قضاوت کردن نمیتونیم. باز دیده شد که کدام اشخاص میان، این میان جامعه مدنی به این میای، انجیو ها نماینده های شاید باشند، جامعه پلیسی جرگه هم شما پلیسی جرگه یک تعدادش و... کلشان نی یک تعدادش دعوت آمده کلگی میتونن نو که کسی دم دعوت کلگی شدن به شمول مخالفین طالبا. بله. حتی امروز آقای رئیس جمهور گفت که ما از آقای حکمتیار ولو که رای مخالف به دعوت میکنه که به این شرکت کنه، یه گپای خوب از کلش بیاین خوب میکنن، یه بیاین صحبت کنن. پروبلم اینجا پیدا میشه که یک جرگه مشورتی که ولو که لوی جرگان بوینش الزامیت نداشته باشه فلسفیش، پروبلم اساسی هم اینجا پیدا میشه. خود مشوره جناب فرنگ صاحب، خود مشوره چیزیست که الزامیت نداره، الزامیت نداره. چون این جرگیست و یک جرگیست که مردم، خب مردم افغانستان دینجا جمع میشن و هم بین خود مشوره میکنن. بله. چند مورد است و سند قرارداد امنیتی تفاهمی که تا نوز به وجود آمده او را مسپاره به جرگه و اعضای جرگه سر از او اول بین خود مشوره میکنه. بله. و بعد از او در خاطر مشوره است نگم این نمیجست که مشوره است، اما مسئله مسئله الزامیت میای مطرح میشه. این حال وقت که همی جرگه دایر شد و در این جرگه کلگی موضوع را انداختن و یک فقر از سر صحبت میشه، این رئیس جمهور هم گفته و تمام عراقین گفتن که فقط همون یک موضوع مسئولیت قضایی قوای امریکاست که اگر باقی بمانه هیچ طور میشه. و امروز آقای سپنتا هم در ولیسی جرگه که خواسته شده بود 1000 شده بود همیگه بذارد که فقط یک نقطه مانده که وام قسمت زیادش حل شده که شاید تا امروز شام یا فردا حل شد. خب فقط یک حل شده بلد. جرگه برای چیست؟ نو چند مورد است که تفاهم صورت گرفته؟ نه امروز آقای بیشتر مشنیدم. بله. آقای سپنتا فقط یک نقطه اینمی موضوع مسئولیت قضایی مانده یام تا 80-80% حل شده، دیگه وقتی که حل شده حاجت به جرگه چیست؟ جرگه تو بیماناست. خب اما خیر از او اگم نشام و این موضوع رو به جرگه مطرح بسازن، اینا لیک چون جرگه جرگه فیصلهش الزامی نیست، فرض کنیم که جرگه یه طور مشوره میده که امی ماده را حکومت افغانستان قبول نمیکنه، ما مشوره نمیتیم، پس حکومت افغانستان توافقنامه را امضا نمیکنه که نکرد، اینمی جرگه مشورتی الزامی شد فیصلش. و اگر گفت نه امضا کنید باز هم الزامی شد. امی خود ماهیت مشوره همینطور است که شما اختیار دارین قبول کنین و یا نکنین. اما نمیکنه. اگه نه خب اجازه بدین، اینا خو اختیار داره که قبول کنه یا نکنه. قبول کردنش به معنی الزامیت نیست دیگه. یعنی اگر قبول یعنی نکرد، قبول کردنش در اختیار رئیس جمهور است. نه ببینید امیر میگم اگر جرگه گفت که ما مشوره میتیم قبول نشه، پرزیدنت ما رو خواستیم پرزیدنت مشوره بدیم و رئیس جمهور بگه شما والله که تو مشورم دارین من اجرا میکنم، در حقیقت سبک سال همین جرگه را و معکوسش هم عینه بین ترتیب. یعنی مسائل بسیار پیچیده حقوقی اینجا به وجود میاد، ایجاد میشه. حتی میتونه که در بین اعضای جرگه وقتی که در مناطق خود میرن اگر خلاف مشورهشان یک عمل صورت بگیره، این یک نفاق در افغانستان میاره بین حکومت و عامه مردم. ما رو خواستین و مشوره رو دادیم، شما برعکس مشوره کار کردین. از اون خاطر بود که فرق میکنه ایره باید است که خود رئیس جمهور با توسط دیگر مکانیزمایی وجود داشت که میتونست با مردم ببینه، صحبت کنه، به ولایات بره، از ولایات بخواه. هر شب ما میشنویم که مردمان، ریش سفیدا، بزرگان، روحانیون و تعلیم یافتگان فلانی ولایت فلانی ولایت آمدن برای رئیس جمهور ملاقات کردن. در این زمین همین مسئله را مشوره میکرد و میگرفت، از کلگی جمع میکرد، در آخر یک نتیجه گیری میکرد. لیکن یک نقطه که اهمیت دارم، حکومت افغانستان در حال مذاکره سرپیمان امنیتی با امریکاست، سر یک سلسله شرایط به توافق رسیدن و یک مسئله است یا بر ترتیب یک موردی وجود داره که به توافق هنوز نرسیدن. اینال دعیی گفتگو اگر
ایجرگه نظر خود ابراز میکنه بردارتیم. این خودش سبب نمیشه که موقف حکومت افغانستان در این گفتگو با حکومت امریکا قوی شوه. یعنی بگوی که این موقف تمام ملت است، از این خاطر لازمی نیست بعد از مشاره تیتو پرکه که یعنی باز گفتن از اینکه کتیکی که مشاره شده و از کدام راه مشاره شده، چقدر مشاره درست بوده یا نبوده، چطور از ما پشت موقف حکومت افغانستان در مقابل ایالات متحده امریکا نگردیم. ما یک مملکت بسیار کوچک و غریب و بیچاره و طرف حمله تمام همسایه هاستیم. امیال شما خبر دارین که ایران حتی اشخاص شما میشناسیم گرفتن پول گرفتن آمدن برای ازی که امی جرگه دایر نه امی قرارداد امضا نشه. همچنین پاکستان، همچنین شاید بعضی ممالک دیگه که نمیخواین که امده کیزی شود. ما یک مملکت کوچک و غریب استیم در مقابل بزرگترین یگانه بر قدرت جهان قرار داریم. این حال موقف ما مقابل ازی چی میشه؟ سر منافع خود استاد شویم، مبارزه کنیم، منافع مشروع خود سر ازو من طرفدارش هستم. اما اگر پس همون میاییم این حال اگر همی جرگه بگویه که اینمی موافق نامه را امضا نکنین ما مشوره ندادیم، اما رئیس جمهور برو بگویه امضا میکنم، جرگه سبک شد. اگر چیزی که جرگه گفته او را عملی کنه، جرگه فیصلیش امضا میشد. نخیر، یعنی رئیس جمهور اقا آسان نخواد بود باز که اگه جرگه بگه که امضا نشوه رئیس جمهور امضا نمیکنه، یعنی از این خاطر میخوایم مشوره کنه. وقتی که قبول کرد بس فیصله جرگه الزامی شد، مشوره از نظر قانونی الزامی نیست، لیکن کسی که مشوره میتونه مشوره خود بازم اگه مشوره از یک فرد اون نیست. نه الزامی چی میشناسید؟ الزامی اون موس که یک گروه و یک فیصله رو میکنن و عمو در عمل پیاده میشه. درست شرق سب. اون دغه بس که ورته ادامه ورکو په حقوقي لحاظ باندې د دې جرګې فیصلې الزامي نه دي په قانون لحاظ باندې. رئیس جمهور مکلف نه دی چې قبول کړي او حق لري چې قبول یې کړي دواړه دغه دي ورته. لیکن دا بس مخکې مونږ کړی دی که کله په یو ولسي جرګه موجوده وي، مشرانو جرګه موجوده وي، ولسوالۍ شوراګانې موجوده وي او دا اضافه یو تعداد خلک نور موجود وي، خدای دې اوس دغه دا څونه چې بیخي یعنی که 500 سل په سلو کې په شفافیت غوښتل شي یو فیصدي شفافیت خو به وي، یو یعنی داس خو به هم نه وي چې مطلق دغه. نو د دغه رقم کسانو مشوره که په قانوني لحاظ الزامیت نه لري، رئیس جمهور ته دغه نه منل بچونه آسانه وی. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان ته سلام او تلویزیون محترم دنته ګوره، یو خبر چې لکه سره ډیره واضح سره وکړو. په تیرو کې هم دغه جرګه جوړه شوې او په هغې جرګه باندې ډېرې نیوکې وې چې او د هغې یو جملې نه زه هم وم چې دا غیر قانوني یوه جرګه ده، ځکه هلته په حتی نوم ته تغییر نه ورکړل شوی، د همدغه مطبوعاتو د وینا او فشار و چې حتی نوم ته تغییر ورکړل شو. او دغه جرګې ته هم چې کله لویه مشورتي جرګې نوم ورته ورکول کېږي، دا مستثنا شو له هغه جرګه چې د اساسي قانون په 113 ماده کې تعریف شوې ده. درست. کله چې په یو اسم کې یوه کلمه هم تغییر راغی، بنا ان هغې خپل مفهوم د لاسه ورکه او ترکیب خو لاڅه کوي، ځکه په اساسي قانون کې په 113 ماده کې فقط راغلې لویه جرګه. صحیح ده چې هغه په درې مادو کې توضیح شوې ده او اهداف یې هم ډېر معلوم دي چې په درې بندو کې د 113 مادې وضاحت ورکړل شوی چې د کومو کارو په خاطر باندې راغوښتل کېږي. خبره دا ده چې د دغه جرګې راغوښتل لکه څنګه چې په 15 ماده کې د رئیس جمهور صلاحیت دی چې بیا ریفرندوم ته اشاره شوې ده چې هلته باید د خلکو نه د رایې ته باید مراجعه وکړي او د که ضرورت چیرته پیښ شي، خو دغه امکانات او دغه شرایط اوس دلته نو مسلهبلکل اوس راسو دې ته زه وایم چې دا د رئیس جمهور خوښه ده، غوښتنه یې ده او د ده صلاحیتونه دي چې دی 113 او 120 مشاورین د خپل خواوشا کې دی لري، دی کولی شي د افغانستان خلکو ته هم مراجعه وکړي او د افغانستان د خلکو سره مشوره هم باید وکړي. خو د مشورې طریقه او د مشورې هغه لاره چې په څه شکل باندې او په څه طریقه باندې سره مشوره وشي، بیا نو لکه څنګه چې مخکې ورته اشاره وکړئ، تاسو ورته اشاره کوئ دته چې دی که به د خلکو استازي راشي چې د خلکو استازي لږ سره سړی تعریف کړي او تفکیک سره وشي. خلکو استازي هغه چاته استازي ویل کېږي چې هغه د خلکو په مستقیمه او سیري
په مستقیمه رائے باندې او په آزاد ډول باندې سړی منتخب شوی، چې په دې کې دواړه جرګې د مشرانو جرګه او د ولسی جرګه کڅو پکې اشتراک کوي او د ولایتي شوراګانې چې دا جمعن چې پکې اشتراک وکړي دا 368 غړي کېږي چې دا د خلکو پرې سره دي چې په هغه کې 34 چې بیرته ته وکړي تقریبا 325 افراد او اشخاص چې هغه واقعا انتخابي دي په 2500 کې چې دین څومره اشتراک کوي کني کې دی بل نو چې مختلف ولایتي شوراګانې حساب کړي 325 د دواړو جرګو تعداد کېږي 34 سره جمع کې 368 جوړیږي 368 اتیاو کې د کې 34 بید په مشران جرګه کې د رئیس جمهور انتصابي غړي دي دا چې راو کاږي برته 325 غړي د خلکو استازي دي چې مستقیما پر رای باندې په دې دا فیصدي تراړو کدا فیصدي تراړو 14 یا 15% خلک چې تاغه په اشتراک سره د مشران جرګه او د ولسی جرګه داسې افراد او اشخاص چې موږ په اشتراک نه کوو هر ملوزه چې دوی سره دی په خپل دی دا خبر ده چې دا د مختلفه کټګوري چورته تین شوې دي چې دا ولس یا اتلس یا شپارس کټګوري نه خلک را روان دي ته موږ منتخب نشو ویل په هیڅ شکل باندې تاسو اوس وایئ چې د حقدانانو نه وي دلګي راځي او یا وتیه یا سلطان راځي دا د حقدانانو منتخب کسان نه دي بلکې افراد او اشخاص هغه د پاره نومان شوې دي او افراد او اشخاص یو چاته دند ورکړ شوی چې دا غي د جملې نه دوه درې دوستانه ماته هم زنګ واله کې غواړي چې موږ د نوم ورته ورکو ما معذرت غوښته دي یعنی دغه شکل باندې زه که هلته وینم ما د چا د استازیتوب نشو کولی ځکه د چا په مستقیمه رایه باندې زه نه یم داخله درسته خبر خو د جرګې یعنی ګډونوال خو کېدی شي کنه یعنی چون دا هغه جرګه نه ده چې په اساسي قانون کې تعریف شوې ده نو د ګډونوالم نو خادمی نه ده چې داغي تعریف په اساس باندې بالکل بالکل یعنی دا اوس د قانون له حل دي کې څه مشکل نشته ده کنه قطن پکې د دې کې په دغه لحاظ باندې کچیرته ام دغه اجندا لکه څنګه چې ویل کیږي چې ام دا صرف د امنیتي تړون خبره ده او د امنیتي تړون موضوع را باندې کې او زه په دې باندې باور یم هغه په دې معنی باندې چې په تیرو کې هم سره دې کچیرته د پردو شاته څپټ خبري هم وی کله چې مطبوعاتو او د فشارونو را مابند شول صرف هغه د مشورې خبره شول مونږ او تاسو هیڅ شي پکې ونیل خو یو خبره دلته کیږي هغه په ډیر واضح ډول باندې قانوني په لحاظ باندې کوم او تاسو ورته وګورو کوم ستونزه په دې کې نه ګورو رئیس جمهور دې باید مشوره واخلي او مشوره لاسره کړي ته وګورو چې دی وی مشورې زاد از ما د نظر از دی وی مشورې او د یوې غونډې جوړولو چې زه په هغه کې غواړم مشوره کوم او د دې پریکړه ماته د مخکنه معلومی دي د مخکنه دا پریکړه ماته معلومی زه واستاست وایم چې دا پریکړه ماته معلومه ده خو خو یې صاحب البته د جرګې د تنظیم کوونکو د جملې دلته یو فرق دی کنه یو مونږه کلی بس کو چې د تړون باید امضا شي که د تړون باید امضا نشنو او یو د جزئیاتو بس دی مثلا په دغه تړون کې په دغه مورد کې باید څه رقم دریزونه ول شي په بل مورد کې څه دریزونه ول شي په څه بل مورد کې دریزونه شي دا یې نه غشي نه دي چې دا سند ولې ورکې خلکو ته سند د تړون سند په دې خاطر باندې ورکې چې خلک جزئیاتو ګوري او د جزئیاتو په باره کې تصمیم ونیسي او مشوره وکړي خبره دغلته مهمه ده دا چې خلک راټولېږي مخکې مویل چې د جرګې فرق او د رفرنډوم نورو هغه څه چې امتیاز ورته ورکوي هغه دا دی چې اول خلک خپل منځ کې سره کینی مشوره کوي بیا د خپل منځ کې چې مشوره وکړله هغه رئیس جمهور ته ورکوي یو خبره کوم اوس فرضاً وایي قضایي مسؤلیت باره کې دغه د حل لاره کېدی شي اوس په هغه کې دا خو حتمي نه ده چې یا مطلق رد کړو یا مطلق ومنو د حل لارې مشته دی فرضاً افغانستان کې د برید تعریف خبره ده په هغه کې د حل لارې شته دی د افغانستان دفاع مسله ده یا د کومکونو تداوم او څنګه څنګه دا ټول داسې موارد دي چې په هغه خبره کېږي او په هغه کې به دغه جرګه خپل وړاندیزونه مطرح کوي نو دغه شی ده چې مخکې د مخکې نه دا پیشبینی څوک نشي کولای چې مثلا د قضایي مسؤلیت باره کې به خلک څه وایي د فرضاً د مرستو تداوم یا بل په دې موارد کې به څه وایي هلته به خلک سره کینی وبیا به خبره کوي کنه زه اکثر یوه خبره چې ډېره واضح سره وکړو او سپینې سره وکړو ستا خبره درسته ده دغه هغه فشارونه وو چې بالاخره د دغه د توافقنامې د دې متن به د جرګوالو ته ورکړ شي دا کوم شی چې تا توضیح کړه دا هم درسته ده خو په اولو کې هم دا خبره نه وه صرف په دې رابطه لکه په تیرو کې چې مشروطي جرګې دوه اوس
اوس په دې جرګه کې ګوره ستا عالمان نشته پکې پوهاندان پکې نشته په کل کې یعنی په مجبور خوشته دي ګټون چې دا اویا تنه حقوقدانان ورته مشخص شوي دي او دا دوی په کمیټو سره لکه څنګه چې ویل کېږي دا په کمیټو باندې تقسیم شوي دي زه وایم که چېرته په دې کې غوښتل کېده چې دقت را مابینته شوی وي لازم دقت را مابینته شوی وي په الفاظو او په کلماتو کې دې ته لازم و چې داسې یو ټیم غښتلی ورته جوړ شوی و چې په هغې کې حقوقدانان جمع سیاسیون جمع نظامیان او په عین حال کې ژبپوهنې کسان هم که تا مونږ او تاسو ته معلومه ده چې کله مونږ یو متن نیکو که په هغې کې یوه ندایه څوک ورته ږدي هغه ته یو مفهوم اخلي که بې ندایي یو شی اوسي هغه یو بل مطلب او مفهوم جمله ورته ورکوي یعنی په دې کې که په دوه درې ژبو باندې جوړېدلی دا دوه درې ژبو په څنګ د دې کې چې دغه نور متخصصین موجود دی د ژبې پوهنې متخصصین هم باید موجود وي چې آیا کله چې دوه درې هفتې مخکې جان کیری او د افغانستان رئیس جمهور د ولسمشرۍ په ماڼۍ کې د 28 ساعتو وروسته که مطبوعاتي کانفرانس ورکړ ما سره رئیس جمهور په ډېر واضح ټکو باندې وویلې چې په ټولو مواردو کې مونږ لاره د حل کړله او بالاخره مونږ جوړجاړي ته رسېدلي صرف یو مشکل چې زمونږ او جانب مقابل کې سره پاتې دی هغه د مسؤلیت او د قضایي مسؤلیت خبره ده چې یو د قضایي مسؤلیت هم لږ باید توضیح شي هغه په دې معنا باندې چې هېچ چا دپاره په نړۍ کې قضایي مسؤلیت ګوره نشته دی صرف د افغانستان د قوانینو او د امریکې د متحده ایالاتو د قوانینو په جرم خبره ده نو کله چې ده دا خبره مطرح کړله ګوره جان کیری د امریکې متحده ایالاتو وزیر د خارجي سور خط کشي او وسه پورې وایي که چېرته مونږ ته داسې د زموږ اساکر د افغانستان د قوانینو محاکمه کېږي نو مونږ دا شی نه منو په دې باندې بحث کوو دا د بحث وړ موضوع ده ټولنه مهمه موضوع چې دا هم دا په دې باندې بحث کوو خواخوږی صاحب تاسو سوالونه واوریدل هغه شکونه دغه کسان چې جرګې ته راځي دغه هغه ستندردونه معیارونه او دغه څنګه نیول شوي دي چې ځکه دا یو سوال دی خلکو سره د خلکو استازیتوب یو خو هغه کسان دي چې منتخبو ادارو دخوا نه راځي ولسي جرګه ده ولایتي شورا ده او نور دي نور د کوم مساتو نه نور معیارونه وچ شی دي څنګه دي د لوی خدای په نامه د میز ګډونوال لیدونکو او تخنیکی همکارانو ته د تلویزیون سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم ګورې دغه هر مشخص مؤسسه یا پروګرام چې جوړېږي هغه به خپل پروګرام په یو اساس باندې ایږدي داسې نه ده چې هوایي او بې بنیاده به کار وکړي د مشورتي لویه جرګې میکانیزم د انتخاب په اولس کتګوري کې دی چې هغه کتګوریان مختلف کتګوریان دی چې د روحانیانو نه پیل د ځوانانو تر کډوالو او د جمهوري ریاست کاندیدانو پورې نوماندو پورې تړل دي په زمین کې یو اړخ کامل د حقوقدانانو لپاره د 80 نفر حقوقدانانو لپاره ځای ورکړل شوی دی چې خاص د قوانینو د مقررات پر اساس باندې خبرې وکړي لکه چې جناب شارق صاحب فرمایل د ادبیاتو د پوهانو هم د پښتو هم د فارسی هم د انګلیسي چې دا درې متنه اساسي دي هغه هم پکې ځای لري او دغه انتخابات داسې وي دي چې نن سهار لکه د ولسمشر په مطبوعاتي ناسته کې یو څوک سوال وکړي چې موږ مطبوعاتیان خبرنګاران ځای نه لرو په داسې حال کې چې د افغانستان د خبرنګارانو د اتحادیې ریاست بلل شوی دی رئیس راځي او نور غړي راځي هغوی خپل انتخابات کړي دي هر ټولنه خپل انتخابات خپل استازی ټاکل دی چې دوی د ولارسي زموږ په استازیتوب ګډون وکړي او په زمین کې د ښځو په ارتباط باندې هم دغسې یو شی چې ډېر مهم دی او د شرق صاحب ورته اشاره وه یو خو حقوق پوهان دي چې اویات کسانفکران دي حقوق پوهان دي ژورنالیستان دي لیکن چا چې دغه خبرې اترې کړي دي په میاشتو امریکایانو سره مقابل لوري سره مرکچیان او هغې دغه دلایل ورسره دي چې دغه شی ولې منل شوی دی او دغه شی ولې نه دی منل شوی که نه آیا هغې ته به هم وخت یعنی ورکړل شي چې دلته راشي دغه خپل دلایل وړاندې کړي د خلکو په وړاندې چې فرضاً په امنیتي تړون کې دغه شی نه په دې دلایلو باندې منل شوی دي که نه بله مثلا ډاکټر ساس پنتا دغه نور کسان جنرال مسازی او څوک چې په دې کې ګډون درلود د دې لپاره مخکنۍ لویه جرګه کې یو مشکل چې پیدا شو هغه دا و چې اصلي
سند چې و هغه شکلا نو توضیح شوی او په شکل د سند یو لیکچر چې هغه د امنیت د شورا لخوا ترتیب شوی و هغه ورکړل شوی و چې د خلکو د قناعت ور ونه ګرځېدی. نو ځکه بیا دوی دغه ټیم چې کار کړی و راغلل هر ګروپ ته او کمیټې ته، هلته ولاړل او د خلکو سوالو ته ځواب ورکړل چې اکثریت سوالونه ځواب نه سو. نو د هغه په ارتباط باندې و چې دو اویا مادې قطعنامه کې خپل خلکو نظر ورکوي چې پرکې جناب شارق صاحب خود یو سند شاهد دی چې هغه نظر د عمل ځای ونیول، هغه د دغه بندیانو د محبسونو د انتقال او د دغه اوس اووه سوه نفره بندیان چې لیست جوړ شوی دی او خوشي کېږي. دا ډېر لوی دستاوه دا ځل لوستل کېږي. دا کسان به راځي خلکو ته به ځواب ورکوي که نه؟ طبعتا اوس خو اول کېدای شي په کوم مواردو کې چې حکومت ته امریکا توافق ته رسېدلي دغه جرګې ته د منلو وړ نه وي. متن متنونه په پښتو فارسی چې جرګې غړي ته باید توضیح سي هغه تر هغه پورې چمتو سوی و. د بیا کتنې لپاره بیا دا درې ورځې د سهار نه تر ماښام پورې کار ورباندې وسو او انشاءالله د ګډونوال چې نن راتګ یې پیل شوی دی د ولایاتو څخه د دوی د راتګ سره د دوی په اختیار کې به ورکړل سي او هغوی به مطالعه وکړي. او عمده اساسي ګروپ دغه د پوهاندو او حقوقدانانو ګروپ دی چې هغوی د میکانیک د تخنیکي او د حقوقي له نگاه نه باید وګوري. مرکچیان احتمالا چې د ضرورت په شکل باندې هر کمیټو ته ځي او هغوی ته د هغه خپل د ادعا دفاع وکړي. څونه لازمه ده چې مرکچیان مړه شي؟ کاملا مرکچیان چې کوم متن لیکلی دی، کوم مواد پکې زبزه کړي دي، هغه باید ګډونوالو ته باید قناعت ورته ورکړي او هغوی ته به بالاخر وضاحت باید وکړي چې دا کار ولې شوی، په کومه دلایلو باندې دا کار کړی. که موږ غواړو چې هر څه باید شفاف اوسي او هغه قراردادونه چې په 2002 او 2003 کال کې ننګین موږ امضا کړي دي د هغې حالت نه موږ راووځو، ضرورت دا ده چې ولس ته باید ډېره مننه. یو لنډه دمه لرو، دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکړو.